زتسی و خبر کوم پا دی واقع پوری چه د پخوان دا قانون دے چه باطل پرس را لگی او په حق پرس باندې چقړې غورځي دا وسنۍ خبرې نه دي چې دا زمون خلق په کې حیران دایران دي سو کو یو مولا دا ویل او بل مولا دا ویل او یو عالم دا ویل او بل عالم دا ویل منګم په کې وی ایرانی چې اوس کملارو کو خدای ګوي منګه ما ایران کړي اخیری جملې داوود محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې مقام کې د مانځل رستان فإنه من يعش منكم خبردار که زمانه رستو ستاسو نسوک جنده پاتے شو شاید زب نیما زب وفات شما زب جنده نیما خود تاسو بجندی استی نو مرگ پر آگے پنا پر آلا زوال پر آگے او نبی علیہ السلام دیر صحابہ توائلی معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن تلے گلو آغتم پورا وسیعت و نسیت کئی یا معاذ او زما دزڑ ٹوکری معاذ ابن جبلان تلارش مسافرشا زد اللہ قانون او دا اللہ دین ویسا دا سکی قوم تتروانی چاگا قوم اہل کتاب دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لاند روان دے معاذ ابن جبل پا اخبان سور دے ورطویا معاذ شاید را روان کا اللہ بتراش زبن ایمان پدے وقت دا معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا مخبانی کنڈے کنڈے اوخر آلے چکلے رسخت کرو معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کل شاعت گوری او کل مخت گوری سفر کئی وفاتی لرو نو دغا صحابہ توئی من یعش منکم چوک چه زمان رستو ساسونا جندے پاتشو فسیرا اختلافا کثیرا دیر زیادی خبر و اختلافات بوینی سوک بیو ملاداوی بل ملاداوی سوک بوئی دا سنت دے سوک بوئی دا بدعت دے سوک بوئی دا شرک دے سوک بوئی دا کفر دے دا خیرات وکا دا مکوام داس خات شتا دے داس خات نشتا دے دا سنتو نرستو دواشتا دے دا سنتو نرستو دوار نشتا دے قسم قسم خبری بواورے خلق با انگوچی پا منگوچی چوک بوئی دا پنچ پیرے دے چوک بوئی دا وابی دے چوک بوئی دا دیو بندی دے چوک بوئی دا بریلے دے چوک بوئی دا توتی او سیفی او ذکری دے خلق با گڑوڑی خلق بسی استانا سیر رک دے سیشے استانا سیر رک دے سیر آخلی دکانی سیر نا کبیا پی چیشے تلی نا اگا با سیری ابا سی ابا سیری اگا با کمیگی که ٹماٹرو ام کلو بئی که پیازو ام کلو بئی که دالو ام کلو بئی که مٹرو ام کلو بئی که خاوری وی ام کلو بئی خو سیر واخلی چشه وکی سیر دزان سا واخلی فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا زمان رستبا دیر خبر واورین دیر اختلافات باورین حل بیچی یا رسول اللہ اتفاق با پسبان راضی پسبان برایو کی گو علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا قیامت دا سبا پر امت یو سیر ورکڑے یو آٹے ورکڑے دا یو میار ورکڑے
اغا یاد دے علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین گورا پا اختلافاتو کلار دادا ہر چاہت سی سویل دا ہر خلین خبر راوتا پا ہر جغرافیہ کی ذکر وا دا ہر خاندان سڑی ویلا دا ہر جماعت ملا ویلا علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین پتا سبانی زمان سنت لازم دے او بیاور پسید خلفاء راشدین طریقہ لازم دا طریقہ گورا زما دا چا سسیدی یار زما دا نور چا سس نشتا بای دا کار دے پا مڑی کی دے پا جوندی کی دے پا غم کی دے پا خادی کی دے پا کور کی دے پا وعدہ کی دے پا بازار کی دے پا بینک کی دے پا دکان کی دے پا صناعت کی دے پا حرفت کی دے پا ملک کی دے پا ہر سکی چکی دے کنا نمبس ما دا پارا ایو خبر دا چه دا دا پیغمبر سنت دی او کنه دی دا پیغمبر علیہ السلام صحابه او کڑی دی او کنی دی کڑی دستا سیر دے دستا سے دے